Hi everyone, hope you will be safe and sound. In this lecture, I'm going to teach you about negative sentences. Padi lecture ke bamang negative sentences chikam di on the basis of tenses da bamanga passive voice sang change ko new simple one rules di chida tasu is dakti no passive voice da badasta the active voice no passive voice tasu easily change ka wale sentences. The first of all Mangarazu simple present tense ta ci simple present tense ba mang sang change ko da active voice na passive voice ta na active voice होता है some of tenses की क्रिया structure को बताओ तैयारी कि subject को does do not या base form of the verb or या object लगा वो लिदा हो जमा सर active voice structure दे the passive voice structure da रच बदी tense की जिकला mang सरा da passive voice change को उन्हों पदी की mang the present continuous tense helping verb लगाओ او دغه نه بعد بیا ناٹ او پاس پارټیسیپل به همیشه لپاره کو په پیسي وایس کې لګي بیا اوبجیکټ دی خو په دې کې هغه کوم رول چې تاسو ته ما کړی دي نو سبجیکټ اوبجیکټ چین به په ټولو پیسي وایس کې کیږي کلیر اکټیو وایس نه چې موږ پیسي وایس ته چینج کوو یا د پیسي وایس نه اکټیو ته چینج کوو نو دا رولز چې کوم دي نو دا په ټولو ټینسونو کې کیږي اوکې اوس راځو دا ټینسز چې کوم دا سنټنس دي دا موږ څه ته چینج کوو passive voice ته چینج کوو فار ایگزامپل she does not write a letter نو she does not write a letter چې کوم دی دا اوس موږ passive voice ته چینج کوو نو موږ به object first ولګو a letter is not نو دې کې به موږ د singular دی موږ is helping verb singular is both څه ولګو بیا دا غره بعد د helping verb نه بعد به موږ not لګو written by her okay نو she بس ته چینج شي her ته کو دلته اوس هیو دا به هم ته چینج کو دلته دیو دا به دیم ته چینج کی کو دلته ویو دا به اس ته چینج کو دلته آیو دا به می ته چینج کی دا چینجز به په ټولو پیسي وایس کې کی صحیح شو ان د بیسیس اپ دلته کوم سبجیکټ چې کوم دی دا په بیس باندې تاسو چینج کوئ کلیر was built sentence ته he does not paint the wall دا به څنګه چینج کوو د paint the wall دلته object دی دا به دلته as a subject مو په پیسي وایس کې ولګو is not دلته does not ته دلته به is not شي صحیح شو دلته helping verb زموږ سره the present continuous tense helping verb لګي او دلته painted third form of the verb the past participle به put کوئ بیا by him okay نو هی بس ته جین شي هم ته او د دې نه مخکې د third form of the verb نه یا past participle نه بعد تاسو by اضافه وکړئ یا به د objective case نه مخکې by ولګوئ کلیر دا به ټول ټینسز کې کوو تاسو ته ټینسز هر څومره ټینسز هزار سنټنس اوري تاسو ته رانه شي هزار سنټنسز نو هغه به هم تاسو څه کوئ په دې سټرکچر په بیس باندې به چینج کوئ سټرکچر از دا کوي نو هزار سنټنسز تاسو پیسي وایس ته چینج کولای شئ سټرکچر تاسو ته نه یاد نو هزار سنټنسز چې کوم دي ایون ا سنگل سنټنس هم تاسو بیا نشئ چینج کولای نو تاسو دا سټرکچر چې کوم دی دا یاد کړئ صحیح شو اوس راځو پریزنت کنټینیوس ټینس چې دا به موږ څنګه چینج کوو پیسي وایس ته نو راځئ چې پیسي وایس ته پریزنت کنټینیوس ټینس چینج کوو present continuous tense چې کوم دی په دې کې فرست اف all subject بیا is am or plus not او verb plus ing plus object دا خو زمون سره د active voice sentences دي صحیح شو active voice structure دی بیا به موږ داسې کو دا موږ passive voice structure زمون سره دا چې subject په دې کې به helping verb هم دی خو دا غنه چې کله د دا خو دا چې کوم دی دا نن لیکچر چې څومره دی دا صرف په نیگیټیو سنټنسز دی باندې دی کې په ټولو کې نیگیشن کیږي کلیر نو د دې نه بعد چې کوم دی اس ام اور چې کوم دی دغه نه بعد ناٹ بیا بینګ لګوي کلیر هیلپینګ ورب کې د پریزنت کنټینیوس لګي خو دلته به سره بینګ لګي په کنټینیوس ټینس کې بیا پاس پارټیسیپل پلس اوبجیکټ نو دا سټرکچر په بیس باندې اوس دا سنټنسز مونږه چینج کوو he is not watching the movies he is not watching the movies نو د مووی صحیح شو is not being watched by him نو سبجیکټ دلته زمونږ سره رااله د مووی راځي دا سټرکچر سبجیکټ داس اکشن نه پرفارم کوي په پیسي وایس کې خو something is happen to the subject نو په دې کې څه کېږي د پیسي وایس کې به دا رولز اپناویږي is not being watched third form of the verb by him okay is not being watched by him نو دا ګوره سبجیکټ په لګېدو بیا is am are دی نه یو بیا not بیا being بیا past participle او بیا by him چې کوم دی object لګول دي پټ کول دی بل سنټنس ته ګوره you are not singing a song okay a song is not being sung by you okay
نو دا به داسې چینج کیږي د دې سټرکچر په بیس. په دې باندې تاسو لږ پریکټس وکړئ نو دومره مشکل نه دي. کلیر. اوس راځو پریزنٹ پرفیکټ ټینس په څنګه چینج کوو. پریزنٹ پرفیکټ ټینس چې کوم دی دا به پیسیو وایس ته څنګه چینج کوو. نو د اکټیو وایس سټرکچر خو دا په ټینسز کې ما کړی چې دا به داسې سیم سټرکچر دی. خو د پیسیو وایس سټرکچر یې لږ چینج دی. په دې کې من د پریزنٹ پرفیکټ continuous tense helping verb لګو. نو present perfect continuous tense helping verb has been او have been دی او د present perfect tense helping verb has او have دی. have او has. clear. بیا با subject object chain خو په ټولو کې کیږي. نو subject plus has have دا غنه با چې کله موږ نیگیټیو سنټنس جوړو بیا به ناٹ ولګي بیا به بین ولګي او بیا پاس پارټیسیپل ولګي بیا به object ولګي. دای سټرکچر شو د present perfect tense. اوس راځو یو څو سنټنسز چې کوم دي هغه د پریزنت پرفیکټ ټینس دا موږ پیسیو وایس ته چینج کوو. نو I have not called him. نو دا هم دی نو دی به د دې به سبجیکټیو کیس ولیکو. سبجیکټیو کیس زموږ سره د هم څه شی دی هی دی. نو هی هم ته چینج کوو نو دا اوس هم دی دا به واپس ته چینج شي هی ته چینج شي. has not been called by me. نو I به څه ته چینج شي د I ابجیکټیو کیس سره me. clear. He has not watered the plants. The plants have not been watered by him. دا څه ته چینج شو دا موږ پیسیو وایس ته چینج شو. نو دا سیمپل رولز دي دومره مشکل پکې څه نشته خو لږ پریکټس البته ضروری دی. اوس راځو پاس سیمپل ټینس په موږ پیسیو وایس ته څنګه چینج کوو. پاس سیمپل ټینس خو د نیگیټیو سنټنس دی. موږ دا نننی لیکچر په نیگیټیو سنټنس باندې بیس دی. اوکې. اوس سبجیکټ په دې کې هیلپینګ ورب زموږ سره ډیډ ناٹ صحیح شو. ډیټ د نیگیټیو دی ډیټ نه بیس فارم اف د ورب پلس object. بیا چې کله دا مونږه پیسیو وایس ته چینج کوو نو سبجیکټ به ولګو واز ور به ولګو په دې کې به مونږ د پاس کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب لګو. کلیر. بیا دا غنه بعد د واز ور نه بعد ناٹ بیا پاس پارټیسیپل بیا object. کلیر. اوس راځو یو څو سنټنسز چې دا تاسو ته کلیر شي. I did not call him. نو he was دا he بسته هم بسته he تا. He was not called by me. I څه ته چینج شو me ته چینج شو. صحیح شو. دا زموږ سره سبجیکټ ابجیکټ چین بکیږي. هم څه ته چینج شو he تا. بیا دې کې هیلپینګ ورب زموږ سره was او څه شی ور دی. نو دا he she it سمنګه was لګو او د I we sorry we you they plural noun سره موږ ور لګو. صحیح شو. بیا not called past participle بیا I من څه ته چینج کو I من څه ته چینج کو me ته ابجیکټیو کیس موږ ولګو. کلیر. اوس راځو we did not send him a letter. نو a letter was not sent by us. we څه ته چینج شو us ته چینج شو. کلیر. اوس راځو پاس کنټینیوس ټینس ته. پاس کنټینیوس ټینس په څنګه چینج کوو. نو پاس کنټینیوس ټینس کې سټرکچر خو اداره ده. subjects was were not plus verb plus ing plus object. دا زمونږ سره د پاس کنټینیوس ټینس سټرکچر دی. اوس دا پیسیو وایس سټرکچر به سي سبجیکټ was were plus not به being. کنټینیوس ټینس کې به زمونږ سره همیشه لپاره being کی اضافه کی ور سره به پاس پارټیسیپل په ټولو ټینسز کې لګي. په ټولو پیسیو وایس کې به پاس پارټیسیپل لګي او object به بیا په اخر کې لګو. For example, we were not watching TV. No, TV was not being watched by her. By the we then the sorry the ba sata jinshi the we ba asta jinshi. Clear. The ba asta jinshi. Clear. You were not cooking meal. No, you ba you ta jinki. You subjective objective case same day. No, meal was not being cooked by you. Okay. The subjective objective case share same day. نو دا به داسې چینج شي. اوس راځو پاس پرفیکټ ټینس ته. پاس پرفیکټ ټینس په څنګه چینج کوو د اکټیو وایس نه پیسیو وایس ته. نو پاس پرفیکټ ټینس سټرکچر سبجیکټ پلس هیډ ناٹ اف پاس پارټیسیپل اف پلس ابجیکټ. دا زموږ سره د پاس پرفیکټ ټینس سټرکچر دی. اوس د پیسیو وایس سټرکچر به څنګه سبجیکټ به ولګو بیا ساری دلته به هیز هیو ناٹ نه لګوي. دلته به صرف هیډ ولګوي. هیډ صحیح شو. بیا به not plus being ولګوي. بیا پاس پارټیسیپل او پلس object په تاسو دلته ولګوي. کلیر. دا زموږ سره پاس پرفیکټ ټینس سټرکچر شو. اوس راځو یو دوه درې سنټنسز په پیسیو وایس ته چینج کوو چې څنګه به چینج کیږي. نو she had not written a letter. نو she زموږ سره اوس دلته دا زموږ سره object دی. دا به مونږ د
دلتا is a subject use کو clear a letter شو بیا دلتا head دی نو دلته به head not به been صحیح شو به څه شی به past participle له به by her she زمون څه ته چینج شو her ته او دغه نه مخکې د by اضافه clear دا به په ټولو ټینسز کې داسې کیږي you had not kicked the ball صحیح شو نو the ball had not been kicked by you okay دا سی بچین کی اوس راځو فیوچر سمپل ټینس ته فیوچر سمپل ټینس په څنګه چینج کو فیوچر سمپل ټینس د لپاره هم سیم سټرکچر د څنګه موږ په ټینسز کې کړي او د پیسیو وایز سټرکچر ا بیٹ ډیفرنٹ دی کلیر سبجیکٹ لګولې ویل شل پلس ناٹ پلس بیس فارم اف د ور پلس اوبجیکٹ کلیر بیا دا پیسیو وایز سټرکچر دا سبجیکټس ویل شل not plus b دلته صرف د b اضافه وکړي د فیوچر کنټینیوس ټینس هیلپینګ ورب پکې مونږ لاګو کلیر بیا پاس پارټیسیپل په ټولو کې لګي او اوبجیکټ چې کوم دی بیا اوبجیکټ پوت کوي فار ایگزامپل I will not call you نو will not you will not be دلته به مونږ څه ولګو be مونږ پرې خیره be called by me صحیح شو you will not be called by me they will not attend the party نو the party will not be attended by them they به څه ته چینج شي them ته چینج شي کلیر خو کیپ ان مایند چې کله سنټنس ان تر سي ناغه نه بعد چې کوم دی فول سټاپ چې کوم دی دا مست دی کلیر اوس راځو فیوچر پرفیکټ ټینس ته فیوچر کنټینیوس ټینس زمون سره نه چینج کیږي کلیر او فیوچر پرفیکټ کنټینیوس هم نه چینج کیږي پریزنٹ پرفیکټ کنټینیوس هم نه چینج کیږي پاست پرفیکټ کنټینیوس ټینس هم نه چینج کیږي دا زمون سره نه چینج کیږي اوس فیوچر پرفیکټ ټینس چې کوم دی دا به څنګه چینج کوو نو فیوچر پرفیکټ ټینس کې به مونږ دا سبجیکټس دی څنګه چې موږ سپټنسز کې کوم سټرکچر هغه سیم سټرکچر دی د پیسیو وایز سټرکچر لږ ډیفرنٹ دی کلیر نو سبجیکټس ویل شل پلس ناٹ هیو پلس پاس پارټیسیپل پلس اوبجیکټ بیا subject shall یا will not have been the future perfect continuous tense helping verb په دې کې یوز کیږي اوکې اوس په دې سنټنس ته تاسو وګورئ she will not have written a letter no, a letter will not have been written by her okay Adil will not pass the test will not have been passed by Adil نو دا مداسې چینج کوو کلیر ماډل اکزیلری کې سری پدې کې هم دومره څه مشکل نشته او صرف یو سمپل ورډ چې دا مونږ ته کلیر شي پدې کې مونږ سره کله چې مونږ سره دا خود اکټیو وایز سټرکچر دی او د پیسیو وایز سټرکچر کې به صرف د دې بي اضافه کوو د ماډل اکزیلری ورب نه بعد د ناٹ نه بعد به مونږ د بي اضافه کوو کلیر لکه سبجیکټ دی ماډل اکزیلری شو ورب شو بیا پلس ناٹ پلس بیس فارم اف د ورب له پلس اوبجیکټ نو د سبجیکټ ورګي ماډل اکزیلری بولېږي بیا به ناٹ ولې دا غنه بعد بي ولېږي بیا پاس پارټیسیپل او پلس اوبجیکټ نو دا سټرکچر چې تاسو ته یاد وي نو تاسو څومره سنټنسز راځي تاسو ایزیلی به پیسیو وایز ته چینج کولای شي فار ایگزامپل شي بدل د شي کو هی کو وی کو دی کو هر صحیح بیا دلته کو تاسو ماډل اکزیلری ویلی کو شلی کو کینی کو کوډی کو می کو مایټی کو وډی کو ارټ not write a letter نو not دا نیگیټیو سنټنسز دي نو دا به موږ څنګه چینج کوو نو تاسو هم دغه اوبجیکټ فرست ولګوئ دا لیټر زموږ سره دلته اوبجیکټ دی دا به دلته تاسو فرست ولګوئ کلیر بیا به ماډل اکزیلری ولګوئ صحیح شو دا غنه بعد به ناٹ ولګوئ د ناٹ نه بعد به بی ولګوئ دلته صرف دا یاد ساتئ بی به ولګوئ بیا به پاس پارټیسیپل ولګوئ بیا به څه ولیکئ دا اوس شي دی نو دلته به هر ولیکئ کو دا هی دلته به هم ولیکو دا دیو دلته به دیم ولیکئ کلیر نو دا ایزی دی تومره مشکل پکې څه نشته کو بیا هم څه ډیفیکلټیز وي یو کین آسک اینی ټایم